یو سړی او هغه بیبی چې وا داغه عادت چې روټه به خوړا یا سالن به د کټوانه دچکی نه واچو کنه نو هغه دچکی به ساتو باز زنانو عادت یو قسم عادت خو بس بلا د نیری کی بیا خاون به توی چې داته سکے لکه خلق دچکی سټی سټل تاسو پیژنې دیتا وای نه دې د خپلې وینا نه مجبوره آ د خپلې عادت نه مجبوره وه نه دا خاوند یو ځل غوسه شو ده ورته ووي چې په ما به ته درې کاڼې طلاقې که تا بل رز دیچکې وساټو نو بس دا خو یارېده بیا داسې نه کول خو بعضې ټایم عادت چې نه بیا غیر اختیاري او سګرټي چې نو که دې نسواري که نسوار پرېږدې غیر اختیاري دې جیب ته لاس کوي بس اسی جیب ته لاس کی گا نا ځکه عادت یې جوړ شوی نو بس هغې زنانه د عادت مطابق بله رس هغه کټوه او سټله هغه شانتې اوس د خاوند خبره دا وه چې ته درې کاڼې طلاق یې دې باندې هم یو غم راغی چې په دې عمر کې د خاوند نه جدا شم زه به څه کوم اوس علماو له تلل مسالې د پاره چې چاله به تل بس وي خاوند ویلي درې کاڼې طلاق یې نه بس دې کې خو څه پاتې نه دي خبره راورسېده چاله امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ و تو پر مالوی دا زنانه راولی ورته وی چې راځي نظام سره کټوای راړه کټوای راړه وی ته وګو تا څنګه چل کړو نه هغې ګوته داسې په کټوای کې تا وکړه وی سټله هنولک وی تا طلاق څنګه ویلو وی ما داسې ویلو که چرې تا بیا کټوای او سټله په تا درې کاڼې ته په ما درې کاڼې طلاقې وی زه یو طلاق هم نه رشي ولې وی دې خو ګوته سټلې ده دې خو یې کټوای نه نه سټلې پوه شئ پې تاسو کان دا د امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ له الله تعالی یو حکمت ورکړو ذہانت ورکړو.